کابل جانا انسانان در پکې مري په زرګونو افغانان در پکې مري ستا د خاورې دشمنان در پکې نه مري ستا د خاورې اتلان در پکې مري دماکې دې د دشمن په کور شوروشه د مور غېږ کې ماشومان در پکې مري کافران پکې پرانیستي تڼۍ ګرځي بس خو صرف مسلمان ور پکې مري دا دې نخې د غیرت دی خبر نه یې پیغلې کونډې شوې ځوانان در پکې مري په سینه کې دې ځای نشته د قبرونو ډېر سپینګري مشران در پکې مري ټول په تا باندې د خپله سره تیر دی بس په تا مین قربان در پکې مري غل چې هر کله په غلا کورونه وران کړي خپل ترې جوړ نه کړي بلها کورونه وران کړي پښتون پښتانه چې راله چادل او دوبې کړه د دې خلکو دې الله کورونه وران کړي خپل کورونه به یې خامخا ورانېږي څوک چې هر کله د چا کورونه وران کړي و زمیره بعضې وایي د شدګردې څوک په پی سبیل الله کورونه وران کړي څوک په پی سبیل الله کورونه وران کړي چې اول تبلیغ ورته په کار دی که یې ونه مني پس ته هغې نه کافران وجده جنت ته به ځې چې خودکشي خدای حرامه کړه نو و ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځې زه له جهاد خلاف نه یم خو یا امیر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې له یوې مې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې